لند ورزشی خبرونه. سمیع الله شینواری په شل اوریزو نړیوالو لوبو کې زر منډې پوره کړې. ملي لوبغاړی سمیع الله شینواری په شل اوریزو نړیوالو لوبو کې خپلې زر منډې پوره کړې چې دغه هدف یې جمعې په ورځ آیرلینډ پر وړاندې په روانه لوبه کې چې نوموړی درې شپېتمه شل اوریزو لوبه ده ترلاسه کړ. د یادوړ وړ ده چې نوموړی څلورم افغان لوبغاړی ده چې دغه شمېر منډې پوره کوي. راشد خان له لاست ملینګا او پاکستانی عمرګل مخکې شو او بل ریکارډ هم جوړ کړ. راشد خان د شل اوریزو لوبو لومړنی بالر شو چې دیارلس شل اوریزو لوبو کې یې درې وکټې اخلي. له دې وړاندې سریلنکایي ملینګا او پاکستانی عمرګل و چې دولس او دولس ځله یې په نړیوالو شل اوریزو لوبو کې درې وکټې ترلاسه کړې دي. راشد خان پرون جمعه د آیرلینډ خلاف درې وکټې ترلاسه کړې او دغه باراني لوبه کې یې د ډي ایل میتود له مخې په یولسو منډو بریا خپله کړه. د افغانستان راتلونکي لوبه په تلویزیون نه خپرېږي. د مارچ پر اتم تاریخ د خزینو په نړیوال جام کې د هندوستان او استرالیا فاینل لوبه لري، نو ځکه د افغانستان او آیرلینډ لوبه په تلویزیون نشته. دویمه شل اوریزه لوبه سبا یکشنبه غرمه دولس نیمې بجې. کبر نور لا څنګه وي؟ د کرکټ ښاغلي انګلستاني لوبغاړي سریلانکا ته ورسېدل او ویلی دي چې سریلانکایي لوبغاړو به موږ سره په لاس تړې مشي نه کوي. انګلستاني لوبډله ځکه دا ادعا کوي چې موده وړاندې د سریلانکا یو داخلي کرکټر د کورونا په مرض اخته شوی دی. مشرف مرتضی له یو ورځنیو لوبو استعفا ورکړه او نن یې د زمبابوې خلاف وروستۍ لوبه ترسره کړه او یوه وکټ یې ترلاسه کړه. مرتضی لومړی یو ورځنی لوبو په کال 2001 کې د زمبابوې خلاف ترسره کړې وه او ټولې هیواد ته 220 ورځنۍ لوبې ترسره کړې. په بالینګ کې 4.8 اکانومي سره 270 وکټې ترلاسه کړې دي. بیسبال یې شپږ وکټې د شپږویشت منډو په بدل کې ده. بیټینګ کې بیا 1280 منډې لري او لوړې منډې یې 150 دي. 150 څلوریزې 28 شپږیزې لري او 28 کیچونه یې هم نیولې دي. دا و زموږ لانډ ورزشي خبرونه. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ افغان ټي وي چینل در سره سبسکرایب کړئ.